جامی سفریاد وکو ود کربلا بکاس حسین ود حسین زدارو کله د کربلا حدود ته قافله داخله شوه آمڅه کسی ایوا وړه جنازه څپېلو سره روانه ده څه دی یایي په څپېلو د اصغر وړه تنه ده په څپېلو د اصغر وړه تنه ده تروري چیرته مو زخمي خور سکینه ده کرغلی وای مولک ویگی کی وخلی کرغلی وای مولک ویگی کی وخلی کپری خلی تو پوینو سرا سینا دے ترور مړاشا سکینه د سور نکو ترور مړاشا سکینه د سور نکو لکه ډیره زخمی خاورو ولمنا ده څه وړي بکري یشتو سکینه نشته څه وړي بکري یشتو سکینه نشته یا وړي خور نما راغلی خلخانه ده تروری شوم کی د پچونی امانات کا تروری شوم کی د پچونی امانات کا ید شوم خلکو تروری مسرکینا دے وامتمیان دال توڑ اصغر جون ترور تیوا خبر وکا ناختی راغلالی وڑو کی خور مڅه شوا ناختی راغلالی وڑو کی خور مڅه شوا کپلا خور لڅنګ رستلا ده ودما شیرین تروری زخمی کلی جوړی وی کنوی زخمی کلی جوړی وی کنوی یا په نصیب کی لیکلی جلخانه ده شما پوری بوی چورال ویدلی شما پوری بوی چورال ویدلی څنګه لوړه پیلا شوم ته سکینه ده ومتمیانو څکه پیلا روغلا کربلا زمکې زلزله راغله حسین ورور کیدی زینب یومای ملیا مخاما سپیل کے سوال وکسا شام کے شہیدان
دلور وڑا شوالا یا زندان کی پوتی گل سکینہ شوالا وہ حسنینا بی بی متام کوي امام سجاد پکو کو جاڑیے خیرا سروغلو خیرا سروغلو اقبال سکینہ چشوا خواری زرویا مولور وڑا چشوا خوری زرویا مولور وڑا چشوا ہوا چیرتا د پریخلا موزڑ میوا سیدر پبراخی ڈیری دی حسین سائی ما قسم دے